سلام پاملرنه وکړې زموږ سره خبري ټولګتا امریکا متحده ایالات د پاکستان پر مومندې جنسي ځنټو د هوایي بریډ پاړه د خپل چړونکو ریپورت اسلام اباد ته ورکوې کزام چې اسلام اباد غوړي واشنگټن د مومندې جنسي د پیخه پایله پاکستان ته ورکړي خو امریکایي څورګو کې وې چې دا سیډې نوو اسلام اباد ته ورکوې بل خو ډېر شمیر کارپوهان د واشنگټن د غپري کړد دوړې ودو نو ترمنځ د استخباراتي اختلافونو درمستکی دوله عمله کړې کته هم باورستوی میشت کې د واشنگټن او اسلام اباد اړیکې سړې سوي خو د مومند ایجنسی پر قبایل سیمو د ناټو هوائي بریچ له عملیت څلیر وشتنه پاکستاني پوځيانو وجلسول د دوار هیوا دونه اړيکي لپاره خوازياتي پيکه کړيدي امریکا ال ديبري څوره زو ورسته ل پاکستان سرجمنه وکړه چې لوي مياشتي پله جمو دکي د خپلو سيډونو ټولي پایلې دغه هیوا سره شریک کړي خو اوس دا څېړنه پاتې رسیدلې امریکايي چارواکي اسلام اباد ته د دې ريپورت د پایل وسپارل په وخت وڑان دي غني وس د اپوښتنې مطرح کېږي چې ولې امریکا پر محمد ایجنسی د ناټو د بریټ پاره د خپلو څېړونکو ريپورت د پاکستان په واکه نوور کوي خو دا استخباراتي لوبه افشا کېږي د ټول حرکت سیس په پا پاکستان د جګړه استخباراتي جګړه د جغراسي د د استخباراتو جګړه د سي اي انټليجنس سرويس ام اي سيك اي اس اي د ټولو ګډه لوبه د خپلې بغړه د طرح کې او کلکل ټکر کوي کله کله دوی منافیټه کارو کې دوی د مملکتونو غټه ټاکارو چې پاکستان باندې امریکا دړکه کوي حمله کومه د انګلستان د غټو خلاف خبره ده د چین د غټ خلاف خبره ده لدی سره سره د اشکار چې امریکا له اسلام اباد سره دډې کو د شکولو پلاټکې ده لکه څنګه چې د امریکا د بهرنیو چار وزارت وایي د اسلام اباد سره د خپل هواد د شو اډی کولرل ډیر مهم ګڼي د امریکا پاکستان او دی دی پاکستان ترمنځ د اوسنۍ څمزده اواري لپاره د حل لارې پیدا کول ډېر د اهمیت وردی مونږ هلمنیو چې له پاکستان سره زمونږ اړیکې له فوجي او سیاسي په لاره وخېشي او مونږ په دې اړه خپل هڅه د وان ورکو \|_{د مخکي د پاکستان د پاوځ لوی درستي د امریکا د فشارونو په وړاندې خبرداري ورکړي او ویلي چې واشنگتن باید پوه شي پاکستان یو اټومي ځواک دی دا کل شب چې لا زره امریکایي سرتیري تراتلون کوي اونې پرله افغانستان ووځي ناتو چارواکي وایي چې لا افغانستان د دې زوكونو وټل بلت راهګري سره پرجګړې نو سم اغیزونه لري بلخ افغانستان ملي دفاع وزیر همټنګار کوي چې د امریکایي زوكونو په وټلو سره با کومه تشه راマンスنه شي ناتو زوكونو پر دې ورود کې لا افغانستان د لاسرام کې په ځانو وټل د یو لسناشر اوباما د پریکريلم خېګني د ایساف چرواکټینګا کوي له هواده د بهرني دوکونو کرا کرار وتل د مسؤلیتونو د لېشت د پروګرام یو برخه ده د بهرني دوکونو کمال افغان فوزیان ته د مسؤلیتونو د لېخت د پروګرام یو برخه ده چې لوړاندې تخای په اړه مافيکه شوه ده له همدې امله مون فکر نه کوو دا کار له تر هغه سره د مبارزه پر کار منفی اغیز ولري له بلخ افغانستان ملي د فوزارت وای د هواد په دینو بارخو کې د امنیت وضعیت د شوالې پاړه د دوه و خونو رول ډیر اغیزمن دي او د نوموړو پلوجن په توګه سره به نیم ګړتياره مېسه نسی از موقعه کې 30000 سرباز په افغانستانه تا فعلاً از چن جهات تغییرات مصفته وجود اومله اوځای امنیتی کاملاً تغییر کړ مخصوصاً در جنوب افغانستان کمیت اروی ملی افغانستان و نیروهای امنیتی بیشتر از 100 هزار نفر نسبت به تاریخ افزایش پیدا کرده در حال حاضر با اتمام مرحله دوم انتقال مسئولیت امنیت بیش از 50 فیصد مردم افغانستان زیر پوشش امنیتی نیروهای افغان قرار می گیرند فلاحظا هیچ خلای امنیتی در افغانستان به وجود نام یې باراکوباما دروان کال په جولای میاشت کېلان وکړ د راتلونکي میلادي کال تنظیمای پوری به درې دیش درامل کې پودیان له افغانستانه وو دي له دې سره سره ټول امنیتی مسؤلیتونه به تر 2012 میلادي کال پورې په تدریجي توګه افغان پوجانو ته وسپارل شي د پاکستان د پاوص په خوانای لیدریسې اعتراف کړي چې اوسامه بن لادن ائس ائ په پټاباد کې پټکړه وو جنرال اس یوه دین بارت د ډون پونامي پا یو پاکستاني ورسپانده ویلی دی چې د ده, ده وهت په خوانه ولسمشر پرویز مشارف هم د ایس او ای له کاره خبر وو د چورواګي په وینا ایس ای بیا ورسو وغوښتل چې د اوسامه بن لادن په موندنه کې د امریکا مرکزی اطلاعاتو له سازمان سره همکاري وکړي کاته هم د پاکستان پاول په پا ایباتاباد سیمکه د بن لا دین د پټېدو په اړه دغه هوا د پوزیانو د په هېدو په اړه ریپورتونه راتخړی خو یو پخواني پا پاکستانی چارواکي د لومړي ځل لپاره په دې اړه جزئیات وړاندې کوي که څنګه چې د پاکستان د پخوانی پا رئیس د واقعیتونو څومیشت مخکي پډاګکړي خو دغه هيواد استخباراتي مامورینو خبري اعلان تويلي چې په اړه څخپار نه کړي د پاکستان اددي پخوانی پا چارواکي پوینا جنرال حجاز شاه چې له 2003 کال څخه تر 2001 میلادي کال پورې د اي اس اي مشري پرغاړل لرله بن لادنیا په ایباتبات سیمه کې د دې سازمان په وښوندي دفتر کې ساته جواب بشپړ باور لرم چې جنرال حجاز شاد پرویز مشارف په بشپړ په هېدو سره بن لادین په آیباتاباد کې ساتلای وو خو جنرال بات د دې پوښتني په جواب کې د پاکستان اوسنی رییس جنرال اشفاق کیانی هم د ایسایل د کار خبر ورکونه دوا دولت جواب ورکوي پالومډی سرکی وایي هو خو خورسته زیاتوي حای چې کیانی هم په دې اړه خبر وو زنه په همد خای چې هغه بخبر وو اسامه بن لادن چې د 11 سپتمبر 2001 د امریکا تر ټولو قېبلندې وو د روان ملات کال د می میاشتې په لومړي نه چې د پاکستان په پا خاوره کې د امریکا د جنگړو ځواکونو په عملیاتو کې وژل شو ل دوی سره سره سر جنرال برټ ادا کوي د بن لادن په منډل کې ایس ای ای د امریکا د مرکزی اطلاعاتو له سازمان سره همکاري کړې ده لو اصله ول طالبانو سره په خبره کې دا امریکا د معاملې د ماتې دوپاړه او شمیر لوي دي زو رسونی د ريپورتونو په لړ کې کارپوهان وایي چې دا معاملې لمدته سره نه ده مخښوي د کارپوهان زیاته وی چې د زندانونو د راکړې ورکړې په اړه د امریکا او اصله ول طالبانو معاملې ځنډې درده د کارپوهانو په وینا امریکا او اصله ول طالبانو تر اوسه دغه موضوع نه درات کړي د کارپوهانو وایي چې په تیر وختونو کې هم له اصله ول طالبانو سره د امریکا د خبرو موضوع ځنډې ده نیو واشنگتن پوسټ رسپانې په یو رپورت کې ل Taliban سره د امریکا د خبرو په اړه د یو شمیر امریکایي چارواکو لخلي لیکلي ل Taliban سره د امریکا ماموله چې په هغه کې ټاکل شي و پینځه افغان Taliban لګوانته نموندانه خوشی شي او امریکا هم نه چې Taliban د نړۍ والي تر هغه لري برخه نه ده د هغه ورسلمات سر مخامخ شو چې د افغانستان ولسمشره احمد کرزي د هغه د شرایط لمنو ډاده وکړه ل بلې خوا ولسمشره د دفتر د رپورت به بنسټګنل او وايي ل امریکا څخه بل هره هواتو د بنديانو د لیکدون په اړه افغان حکومت د مخالفت حق لري خواسته دولت جمهوری اسلامی افغانستان از جامعه جهانی از در اصل ایالات متحده امریکایی است که این دنیا را اگر قرار باشن که انتقال بدن یا به دول دولت به دولت افغانستان سپرده از جانب دولت جمهوری اسلامی افغانستان اگر ایجاب کنه که برای از اینکه پروسه صلح به پیش بره و مذاکرات واقعا عملا آغاز شود بین دولت جمهوری اسلامی افغانستان و نیروهای مخالف اگر برای که یک فضای اعتبار بین دو طرف به وجود بیایه چنین باشه که زندانیا رها شوه این کارم باید از طریق دولت جمهوری اسلامی افغانستان صورت بگیره یعنی متد متحده آمریکا باید این زندانیا را از تسلیم دولت جمهوری اسلامی افغانستان کنه و باز هر فیصله که جمهوری دولت جمهوری اسلامی افغانستان در دا این داشت او را اعلان خواد کرد خوزینی کارپوهان وای دا زنده ول ما فکر میکنم با تعویق افتاده به خاطر که به شکست مواجه شدن به این است که امریکایی ها سر، از،, از سرباز خود گذشتن و طالبان میتونن رو بکشن اینطور یک چیز نشده و خواست های طالبان در مورد آزادی سرباز یعنی شرایطشان همچنان به حال خود باقی است و طالبان خواستار آزادی تمام زندانیان زندان گوانتانامو هستند که یک بار دیگه هم از طرف امریکا یارت شده بود اما حالا دوباره اون مسئله روی گرفته شده که باید افراد آزاد شوند له بل <سؤال> لپاره د حق او عدالت <سؤال> غوښندویند دي ريپورت په اړه وی مجهول <سؤال> او ګون سیاستونه په هیت صورت ملي اجمانی شرمه سکولای اته م ته اړتیا به شفافیت در پروسه صلح میتونه بازیҳои دګی ایجاد وکړم او میتونه پر بازیҳои دګی نفاق او کشو کشای مليری ایجاد وکړم په وې خاطر برچو دوله افغانېستان بر دنیا او بر کسای چې در پروسه صلح ونا ځای میکنن باید اصل شفافیت در پروسه صلح او در پروسه مذاکرات باید جدند نظر وګیرم و یې از انظار ملت افغانستان نه باید به هیچ چوجه پنهان وکنن. دا ولسمشهر و انټینګار که باید د دولت د مخالف وسلوالو په اړه د نوري هوادونو په مشر او یا نوري هوادونو خو خبرې په پټه تر سره نشي او د هغه په اړه هر ډول خبره او هڅه باید له افغان دولت سره په همکاري او افغانانو په مشرۍ تر سره شي. که <applause> حکومت هر کله وغوډل بشریه قانون څخه د فایو وادار اوسېړي د هغه تاریخ په لوکي تر پښتون اعلان دروي. د بشری حقوقو د خپلواک کمیسون د یاد کمیسون دی او شمیر کمشنرانو د غوخه کیدو په اړه پاندې کوي د دې کمیسون د قانون لمخولسمشر د دې کسانو د غوخه کیدو د مخه باید له شمیر مدني بشریه او اقدمیکو در سره مشوره کړي وای خو د ولسمشر وایاند د دې کمیسون د کمشنرانو غوخه کیدل د ولسمشر له وکونس خپوله د بشری حقوقو د خپلواک کمیسون د اجرایی چارو رئیس د ولسمشره کرزی له خوا د دې کمیسون د کمشنرانو ناظر نظري فهيم حکيم او موولای غلام محمد غریب کوخه کې د لد بشری حقوقو کمیسیون د قانون پر خلاف کړی نو موولای زیاتوی د غو کمشنرانو دند درینده میاشت په نويشته منی ټاپای تر رسیدلې وي خو دې تارتیا چې د ولسمشیر کرزی له خو د کمشنرانو کوخه کولو او یا د هو پر زايدنو کسانو د کومار لپاره یو بهیر تر سره شوی وای او له هغه وروسته د غو کوخه کولو اقدام کړي وای اگر تالوشه صورت وګیرې تا کنټرول بر کمیسیون مستقلی حقوق بشر از طرف حکومت صورت وګیرد این سه گذاشتن برای داهایی است که مثلا نفته گذاشته مجله اکانومیست که افغانستان در سطح دولت های مستبد قرار دادن. این شاید سه ها بر برای داهایی که در افغانستان نهادهای های دموکراتیک ضعیف شده میره و نهادهایی که بدون در نظر گرفتن پروسه ها اجراعات انجام میتن اینا قوی تر شده میره که خصوصا یکی از شاخص های پتړ شوه د امنیت دیموکرəsi در کور خلاص لا بل خو د ورس مشر کارځي وای نو دغه کارکونکو پنځه کاله نه داور ته را رسیدلی و او ورس مشر کارځي د هیواد قوانینو له مخې صلاحيت لري د کمیسونو لپاره د نو کمشنرانو د غوړ قبول په اړه پریکړه وکړي دا ګفته میشه چې ګویا برخی از اعضای یی کمیسون یی کمیسون مسخله حقوق بشر رو یی ای گزارشه کار میکدایین چې دغه گزارش بعضی از مقامات دولتي متهم شولند به نقض حقوق بشر ګویا کې رئیس جمهور برዚ کې ماننه شده باشه چې گزارش نشه نه شي یاره بس وظیفې شون بر کنار کې گزارش هم کاملا بی‌اساس است د افغانستان د مدني ټولنې بشري حقوقو اداره د اعلامي پخپرول سره وای کڅه هم ولکي چې د وقبشنرانو د کار مو د پای ته رسیدلې خو د پختنه مطرح کې چې وني د فعال او په کار پو کمشنران ګوخه کېږي د افغانستان د مدني ټولنې بشري حقوقو اداره د ملګر ملتونو د بشري حقوقو لړۍ کمشنرای او پاجینیو کې د بشري حقوقو د ادارو د همغږی مرکز څخه غوړي چې په دې کار کې مداخله وکړي تر دې وروستیو د بهرنۍ ځواکونو لخوا د ملکی وګړو د وژنې مخاونې ول شي اوبلا وایي چې د بهرنۍ ځواکونو لخوا د ملکی وګړو د وژل کېدو د څړن لپاره کندهار او پيساو پکتیا ولتون ته تللای وایي څړن کي په غوبار خوښه بهرنۍ ځواکونو هوايي او زمکني عملیات کړي دي د دولت هیڅ مخالف فاصله وال نو لبالا په لاره د قربانیانو او شمیر کورنۍ محکمه ته دی او د پی کو د عامليونو د کشوولو وختهول کې په کندهار پکتیا او کاپي سواليتونو کې د بهراني ځواکونو لخوا د ملکی خلکو د وژلو د چړنل لپاره د ولسمشره لخوا یو پلان کاکل شوی دی د دیپلوماټي غړي وايي د قربانيانو د کورنۍ حقوقنۍ دادي چې د دا بهراني ځواکونو عملیات د مخالف وسلولورو پر خلاف ترسرشي نه د ملکی خلکو پورهاندي اینده کې به دا موضوع نه تکرارېږي مخک خبره جدا و ده انانوی جرګې نه بعد چې دا د ټول افغانستان د خلکو خواسته مرکه تنادو کومه تاسو غوس پر رئیس جمهور مجبور لا, دی چې توجہ ورکړي او د دې خلکو هغه به نه لا بلې خو د پکتیا ولایت لنشي توک سره د مبارزې سیده بهرانی زوكوني پر کور بریټ کړي وایي طيب ضربي وکړه لې لا ما سمټ نایم ضربه وکړه دی سمټایم ضربه وکړه یعنی لدرې سمټونه ضربه وکړه چې پترس کې د ما پنځه زخمیان وسوال یو مېرمنه مې چې پرېګنانټ هم و دغه هم شهادت باندې ورسېدل او تقریبا ډیر وړو و مښمانه مکتب ریکه ول چې هغه تقریبا نیم کلاندی عملیات خسرونین نیلوای خارزي سر ازي تاریخ بوته قطره شباب و رهبری افغانانو موږ کوم چې عملیات به دښمنانو افغانانستان صورت نگیره عملیات صورت بغیره لکه رهبری ش از طرف شمو نیلوای امنیتی افغانانستان کومروز ليله هم توانسان چې به یو حد توانایي پیدا کردن رهبری عملیاته به دیس بغیره د قربانیان کورنې له حکومت څخه دغه په خدای میلیونونو له محاکمې پرته بل څه نه غوړي ماده <applause> 8 د کور درې ماشومان یو د خپل 1500 لس کلنو داده اته لاپی زباکو د خاصه په شاهدت ورسېدل په ډیر بې رحمۍ په ډیر ظلم باندې د دې پلاوی غړي وای دغه عملیات د دا داراول په اړه چې د ملکی خلکو د وشل کېدو لامل کېږي په افغانستان کې د بهراني ځواکونو ل ۴ واکو سره خبري روانه دي دوی زیاتوي حکومت له دې وروسته د بهراني ځواکونو لخوا د بخنه پروختلو په سنون نکړي ټاکل شو ډیر ژر په غزنی ولایت کې خلکو ته دولتي شورواکو لخوا د حساب ورکونه به پیل شي د غزنی ولې وای دغه پروگرام د اداري فساد په کمال یو همدرنګ د دولتي شورواکو کار وکړ ل واکونهخه د خلکو د خبرېدو په برخه کې اغیزمند ده د غزنی والی وی دا حساب ورکولو په بهیر کې د ولایت دولتي چارواکي د خپل یو کلن او کړنو په اړه خلکو ریپورت ورکوي نو موړه دا کار دی د ریښتت پرلمند وړو او کی حکومت <متحدث> دای کی غټور غنی وی دا پروګرام با دا روان کال تر پیا دوام کوي ما اس تماما ریاست ها نوبات بنوبات راپور میگیرم کی اونا د ټوله صاد د سیزده نواد د کوم مسوالیه کوم پروژه هره تدبیر کده و په خاطر تثبیت قاره شان هم د وسوال صاحب هم د مشران قومي او هم عمره باندې امنيه ان شاء الله ملاقاته میگیريم بلد یکونی ما خود ما علموري تمامه پروژه ها را 100% میکنیم هم از کیفیتش او هم از تطبیقش خو د غزنی دولتي شوري او شمیرغړی په نوموري ولایت کې د دولتي چرواکو د حساب ورکول او د بهیر په اړه بیل بیل نظرونه لري ان می خوښوم متنه کې یو نو و نزدیک بسازه مردم رو با دولت و مردم احساس بکنن که ما صاحب زی دولت هستیم و در, در در تمام امورات و اجراتی که در ولایت غزنی میشه در جیران زنا قرار میگرن یک قدم بسیار مثبت است دیگه ما امیدوار هستیم که این تداوم پیدا بکنه و تمام اداره دولتی به نحوی که آرزو و بتونه بلخرماردوم <متحدث> بلوونچې دې کې در ولادت مې زره ورته راځي او ټول دې ټیکول مې کړن درځیانو ماته خراب دا شته راخداه صدقه حساب دی په نذر دی حي وحیات لاندې دا حساب دی اوس دومره مفید نه ده تنه رسند به متوجه <متحدث> سیس له مشتنجې آینده کې خپل حساب غواړي خو د خپل حکومت قنات وړم نس او د ناظرینو د قنات وړم دا شي نه کېږي رازنی ولایت هڅه کوي د ولایتي ادارې او تلس اولسوالي لري چې په سني واکې د ولایت د نومي اولسوالي د دولت د مخالف اولسوال په واکېده او په څو نور اولسوالي کې د نامنيو عمله عمل عادلې او قضایي ادارې نشته